غریبه یه ده غریب سړی زامنو شاید انوار دا پیغام منای او دا روزگار شروع کړي او ګره بس ما غزان ته روزگار شروع کو شاید انوار یې چې 30 روپو روزگار دی ویته به کم نه نو کروڑونه ډالر غټي او انګلند کې به په دوبای کې یو زبل زبل وزټ کوم که خیری دې روزگار نه بتاسته ما ته به داسې جیبان وي کنه نواز شریف غوندې سړی به د ما نوکر وي داسې وګوره هم دې روزگار نه غریبه ویډیو دا سر مخ کې شیر کا یه ده غریب سړی زامنو زه خو درنه په دې روزګار ووتم انګلینډ ته تاسو هم ځان ته غم وکړئ غریبه غریبه که څه غریبه مړه شاید انوار ځان دې شرمولې لکه تا ته مونږ غریبانان ښکارو دا وردي خو دې خرچي وګوره دا برګرې ورته وشه دا مېلمانو وګوره خو چې ګورم بس غریبه غریبه بیخ بنیاد دوی دا پس غریبانانی و دا دیو خرچو دا وردی خواه بری جان پر اونای پیسی می پاتی دی اماری کوئی چی بیش ساس ہو با غریبه یه دی غریب سری زامنو شاید انوار تا میدا پیغام دی چی دی غریب سری زامن گوری زنده باد خانان دا سی باران کی گرزو لیش دا سی خوڑ کی غریبه ویڈیو دا سر مخت شیر کا غریب سری زامن زنده باد شاید انوارا ټول ګورې خانان نشي کېدې غریبه ګرځه په غریبه تا وګوره لا دې غریبانه نو خایسته شاید انوار بھائی چک کا خایس چک کا علاقه کې علاقه کې دلفم چک کا رنگ نو غنه مګره